बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्हे वीडियो की बमुंगा स्टार्ट को मल्टीप्लिकेशन आ पॉलिनोमियल्स हो शि पॉलिनोमियल बमुंगा मल्टीप्लाई को संगा नो द दे एग्जांपल द सालकुल नमह की अवल तासो अवल वीडियो को लास्ट आप एक्सपोनेंट्स हो नो तासो अभी आप दे लेक्चर बने देर खप होएगी शि मल्टीप्लिकेशन के कम रूल इस्तेमाल हीगी सॉल्यूशन نو اول تاسو ګورئ د دې فرسٹ نمبر پولینامیل فرسٹ ٹرم 2y دی دا 2y به اول د دې پولینامیل فرسٹ ٹرم 5y سره او بیا ماینس 3 سره ضرب کو نو 2y به ولیکي او سره به په ضرب کې 5y ماینس 3 ولیکي دینه پس به دا پلس 6 به هم دواړو سره ضرب کیږي نو پلس 6 به ولیکي او سره به 5y ماینس 3 ولیکي اس بول ضرب ورکو 2y لبا پا 5y کی ضرب ورکو نو 2 با پا 5 کی ضرب ورکو 2 into 5 نرازی 10 ہو او y ضرب y نو ہر کل دا خبر یاد ساتے چی کل دو یوشان ویریبل پا خپلو کی ضرب خوری نو دا آغی پاور با پلس کی گی تا دی پاور 1 دے او تا دی پاور 1 دے یو y با دی واحلے او پاور با پلس شی نو 1 پلس 1 دا با 2 راشی بیا به 2y لپاره ماینس 3 کې ضرب ورکې نو دلته خو پلس شته که نه پلس موږ لیکو نه خو دلته پلس شته پلس به په دې ماینس کې ضرب وکړو نو پلس ضرب ماینس ته ماینس راځي او 3 لپاره 2 کې ضرب ورکې 6 راځي او دا وایي به ولیکي دې نه پس پلس 6 او 5y به ضرب خوري نو دلته هم پلس شته خو موږ یې لیکو نه 6 انټو 5 نه 30 راځي او دا به پلس وي ځکه چې پلس ضرب پلس نه پلس راځي 6 into 5 نمبر 30 راشی او دا y بولی گو بیا بدا پلس 6 پا ماینس 3 کی ضرب اخری نو پلس ضرب ماینس پا ماینس راشی او 6 into 3 نمبر راشی 18 دی نپس با پا دیکی لائک ٹرم ہو نو لائک ٹرم دا y او دا y دا لائک ٹرم دلتا ام ویریبل y دے او دلتا ام ویریبل y دے تا دی پاور ام 1 دے او تا دی پاور ام 1 دے نو دا لائک ٹرم دیا پا پخپلو کی پلس یا ماینس کبے 10y square ulike no plus 30 de o minus 6 de plus be seva de 30 na 6 minus ke no din 24 az yura plus nishan bolo guza ke plus be seva de o da minus 18 bolike no da shu tade product da khabar ya sate har kala shi dva numbers ya dva polynomials wagaira pa khulu ki zarb shi o da aghi pa result ke sara shi de ta product wai اس پا اگزیمپل نمبر 2 کی داد و پولینامیل سی تا با مونگا ملٹیپلائی کو سلوشن دا ایک سکوئر با دید و ترم سر ملٹیپلائی کی اولی کو ایک سکوئر با اولی کو بیا با سر دا ایکس مائنس 3 اولی کو بیا مائنس 3 ایکس سر با ام دا ایکس مائنس 3 اولی کو او پلس 6 سر با ام ایکس مائنس 3 اولی کو اس با والا ضرب ورکو ایک سکوئر چھ پا ایکس کی ضرب ہوئی دینا برا شی ایکس پاور 3 ایک سکوئر چھ پا مائنس 3 کی ضرب ہوئی دینا برا شی مائنس 3 ایکس سکوئر ہو بیا با مائنس 3 ایکس اور ایکس چھ ضرب ہوئی دینا برا شی مائنس 3 ایکس سکوئر ہو بیا مائنس 3 ایکس اور مائنس 3 نو مائنس ضرب مائنس نو با پلس را شی اور 3 3 دا 9 اور دا ایکس ور سرا بیا با دا پلس 6 او x ہو دا بزر بہن دینا پلس 6 x برا شی اور 6 انٹو مائنس 3 برا شی مائنس 18 دینا پس لائک ٹرمز پا کی داد بری اور داد بری نو x کیوب پا خپل جے ہولی گو مائنس 3 x سکوئر اور مائنس 3 x سکوئر دوارا مائنس تھی نو مائنس بتے واحلو اور 3 پلس 3 نا 6 برا شی اور x سکوئر پلس 9 x اور پلس 6 x نرازی پلس 15 x ہو اور دا مائنس 18 پخپل زے نو دا شو تا دی پرادکٹو کچھر اس تاسو دا ویڈیو خوشوی دی ویڈیو لائک کے کامنٹ پوکے اور ویڈیو شیئر کے تینکس پار واچنگ